سلامونه جنت لیدل غړو روشو چنندرتا په دنیو کې جنت وخایم. نن زرا ونیم د کشمیر لره پرتی سیمه اڑنکیل تا. اڑنکیل په دی نیلم کې دی او لیاری ټولا دی نیلم اسین په غوړه دو. دا لیارا ډیره خوندوره خو خطرناکه هم دو. د سیند په غوړه مونږ روان شو د مظفر آباد نه او شپه مو په شردانوما الوکا کې وکړه. بیا یې سبوی شردینه د کیل په طرف روان شو. چې ورسېدو نو په چیر لیفټ باندې راشو نو لږ انتظار مالتا وکړو او تصویرون ویډیوګون هم جوړ کړل. بیا په چیر لیفټ کې د اڑنکیل په لوري روان شولو. چیر لیفټ نه خوست اڑنکیل پیرې نیمه ګنټه پیدل لیارا وه او اسونا او پخه جوړه شوې لیار وه. خو د بدقسمتۍ نه مو بوټ وشلیدو او دا اسونا لیارا مو پوره سخته شوه. هغه مشرون بیایي چې عباس نور خو څه یې روټه وخواړه نو څه مې بوټ شلیدلی وو او سرو باندې بارون هم شروع شو. په مندق شړاک بارون کې اڑنکیل ته ورسېدو. خو چې بره ورسېدلو نو د لیارې ټول تکلیف او ستړی هم خاتمه شوه، ځکه چې مخو مخرو ته نظرې ولده شوې چې د جنت نه کمې نه وې. دا زوی دمره ښکلی و چې په ټکیو کې یې نشم بیانولی. چبرا ورسېدو نو باران نه په یو زوی کې پټ شو. چې لږ باران کام شو نو هوټل کې مو کوټه ونیوله. کوټه په عوامي هوټل کې مو ونیوله چې مالک یې ډیر ښه او اخلاقي سړی وو او ډیره ارزونه یې کمره روکړه. بیا بېرته ښه ښکلي کېناستو او باران هم انجوی کړو. الماخوم نه لږ مخکې بارون ودرېدو او بهر مونږ هم ووتو او په جولای کې هم سویټرې واغستې او بهر ووتو او موسم هم انجوی کړو. اوس بې دینه زه غلی شم او تاسو د باقي نظرې وکسو او خوند ترې واخلو. Thank you.
Touch me.